بسم الله الرحمن الرحيم دا اسمو غالو مزار ته واشه موسی واشه غما کي دا مزار فاروق بابا جي دادا شبا مخکي شه خو بابا ته توشه Orada, orada. Orada, orada. Para kova mizar taraju. یحیا باشا دی عظیمه اودن دی چپړو باشا چپړو باشا السلام علیکم یا اهل القبور یحیا باشا ګورما ته ځوی دا وګه